مونږ تاسو دغه ټول دغه ټیبونه چې دا ټول مو ویل دي کې یو فارمولا ټیپ پاتې و. فارمولا ټیپ کې مثلا دغه نن مونږ به تاسو دغه هغه آپشن چې ډېر زیات یوز کیږي او دا د په ګارانټۍ سره چې 100% تاسو دغه آپشن سره تاسو مخ کېدلی شئ. نو دغه لپاره ما تاسو لپاره دغه آپشن راوړي چې اول دغه بیسیک آپشن باندې مونږ کار وکړو. اول دې کې راځم مثال سم ته. سم چې کوم فرض کړه د ښوونځي ریزلټ ده. دې کې مثال دغه هلکان چې دي مثال ګوره دغه یو پښتو کې وړي دي نویر مثال دی عدنان مثال دغه ګوره دغه میت کې څه وړي دي همدارنګه کیمسټري کې څه وړي فزیک کې څه وړي دي. نو دا راځم چې کوم سم کومه از ایکوال سم ټیپ بټن هم سټارټ کیږي. که ټیپ بټن نو ټیپ چې پور ډایرکټ راځي او که ټیپ بټن نو وخت مثال هغه شیپ ونیسئ او بریکټ ونیسئ ګوره بریکټ سټارټ ورته چې کوم دا ټول دا رقم ته جمع کړه. ګوره ټول یو دی ټول سلیکټ کړه ټول سلیکټ کړه بریکټ کلوز دا انټر انټر چې وه ګوره دا رقم ته مثلا دا رقم ډبل کلیک کوي یا ډریګ کوي نو چې کې د ټولو هغه مجموعه جمع کی چې ټول ار یو څومره ماسک وړي دي نمرې وړي دي مارکس وړي لازم دا بیا کلوز کوم به دا ډیلیټ کوم لازم بل رقم ته هم سم کولی شو از ایکوال سم بریکټ سټارټ ګوره دا نوي کاما دا کاما ګوره کیمسټري کاما دا رقم ته مثال دا فزیک هم نو چې بریکټ کلوز دی کلوز انټر کو نو دا ګور یو کس راغی اوس که چې دا ور دا نور هم راشي نو به شي کې ډبل کلیک کا نو دا نور ته هم دا رقم ته راځي. اوس که چیرته مثال تانه د پښتنه اوسي چې مې کې مثال دغه نمره سوده د نمره سوده دا رقم پښتنه کیږي کنه چا ډیر نمرې وړي نو لږ مثال از ایکوال میکسیمم ګوره الته خپل راغی ټیپ بټن نو بریکټ ډایرکټ سٹارټ کیږي چې شي دا ټول دا رقم ته سلیکټ کړ ټول دا رینج دا نمبر شي دي دا ټول سلیکټ کړ بریکټ کلوز او دا مې انټر کو نو چا دی وړي 300 د چا نمرې دی ګوره دلته دا ګوره څو ده متي ولا مثلا چې دا د کلاس او د ټولګي چې دا او اول نمره ده دا رقم د مثال درته وایي که چېرته مثال ټیټې نمرې چا وړي ما ته څوک پکې مثال ډېر نه پوهېږي نو د دې کې چې یم از ایکوال هر فورمول چې سټارټ کوئ نو از ایکوال نه به سټارټ کوئ از ایکوال مینیمم ګوره هلته راغی ګوره دا ډبل کلیک کې هم ګوره پرې راځي دا ټول دا رقم ته سلیکټ کوئ سلیکټ هم کو بریکټ کلوز ټوټل نمرې ما کړي که نه انټر شوړې یو سلو یو اتیا چا وړي دلته ګوره راسته ګوره ده وړي دا څوک ده ګوره مخلوق نو دا شی کې د نمرې مثال کمې وړي دا رقم تاسو ریزلټ شان معلومولی شئ. بل د دې مثال سبټراکټ چې منفي ته وایي مثلا دغه مثال موږ یو منتلي ایکسپنس دي او دغه منتلي ایکسپنس کې مونږ ته ټوټل بجټ اپروف شوی و څو شپېته زره کې مثال دغه میاشت کې مونږ مصارف کړي دومره مصارف کړي دي دغه مصارف چې دي مثال او دا چې کوم مصارف هغه مصارف نومونه هم لیکلي دي نو راځم چې کومه غواړم مونږ سره څو روپۍ پاتې کېږي یا مثال مونږ د بجټ نه اضافه مصرف کړی نو دا معلوموو نو دې لپاره دا مونږ په 2 طریقو مونږ معلومولی شو. یو چې دا مثال از ایکوال ګور د 80,000 نه چې شی کا ماینس کا چې شی بریکټ سټارټ چې کوم سم کومه سم ټیپ بټن واخلي یا ټیپ بټن نه واخلي مثال ډبل کلیک کړئ ما ډبل کلیک هم کوم مثال دغه ټول رینج دا ګوره دا ایکسپنس مونږ کړي دا ټول دا رقم د سلیکشن کوو دا چې ټول سلیکټ کړو دلته اوس ګوره مونږ دا ګوره 2 فورمولې اخیستو که نه یو د هغه ده یو د دې ده 2 دانې دي چې 2 بریکټه به ولګي یو بریکټ ولګوي دا بیا کار نه کوي نو 2 بریکټ هم کړل او انټر نو 8000 روپۍ شی کړي مونږ د بجټ نه کمې مصرف کړي دي یعنې 8000 روپۍ مونږ سره اضافه پاتې دي. بل چې دا مثال بل طریقې چې دا مرازم مثال له چې کوم از ایکوال سم لیکم بریکټ سټارټ کو دا ټول رقم د شی کو سلیکټ کوو دا رقم ټول سلیکټ هم کو او بریکټ کلوز انټر ګوره شو 250,000 موږ ته مجموعه راکاږله چې دومره موږ د هغه میاشت کې مصارف کړي دي که دې څخه هم دا رقم لیکل هم نه کوئ لیکل نه غواړي مثال دا ګوره ما ډیلیټ کړو دلته راسو آټو سم نو تما کلیک ګوره پورته راځي خپله انټر ګوره 250,000 اوس چې شی کومه از ایکوال دویم طریقې د 80,000 ماینس 250,000 ټوټل ایکسپنس انټر ګوره 8000 روپۍ هم دلته هم ګوره پاتې ګوره دواړه یو شی راووتل دا 2 طریقې ما موږ تاسو کولی شو چې دا منفي کړو. بل چې دا مثال ملټیپلای چې ضرب کوو فرض کې دغه مثال دغه تاسو یو جنس اخیستی دا یا مثال جنس خرڅوئ دا ګوره پروډکټ نومونه دي مثال دا ګوره یو مثال پروډکټ پرایس په څو ده
دا رقم ګوره دغه کالم ده مثلا دا لپټاپ دی لپټاپ څو ده مثلا 15,000 روپۍ کوانټیټي څومره لپټاپونه مو خرڅ کړي دي اخیستي دي ګوره کوانټیټي هغه څو ده 3 دانې او څو د پرایس 15,000 یونټ څه شی ده دا دانه ده کارټن ده باکس ده پیک ده څه شی ده دا به هغه ولیکو ګوره دا یو چې دا ګوره پرنټر انک چې ده بسته خرڅېږي او بوتلي رنګ نو دلته ما بسته لیکلې ده نو ګوره ایچ دانه دانه ده نو راځم چې کوم دې ضرب کومه ده چې ورته ما مثلا دا 100 روپۍ کېږي از ایکوال د ګوره پرایس ملټیپلای سټار بټن ووهه او دا مې دی کوانټیټي انټر یو دا څو 15,000 15,000 مثلا دې ما ډبل کلیک کړه دا نور هم جمع کېږي ضربه یې ګوره داخلي ګوره څو ده 800 د هغه وایرلیس کیبورډ د 800 روپۍ د قیمت ده 15 دانې خرڅوي دي نو 100 روپۍ دا راغی ګوره 3,000 روپۍ ټوټل 100 روپۍ 3,000 روپۍ سو دا یو بل طریقه هم موږ تاسو کولی شو دا ضرب از ایکوال پروډکټ ټیب بټن ووهه راغی ګوره دغه کوین ګوره پرایس او دا کوانټیټي دواړه چیک کړه دا رقم سلیکټ به کړو سلیکټ هم کړو او بریکټ کلوز او انټر ګوره 15,000 راغی دې مو ډبل کلیک کړئ ګوره ټول دا رقم ته هم تاسو ضرب کولی شئ او دا رقم ته هم تاسو چیک کوئ ضرب کولی شئ اوس راځم بل چې دا ډیوایډ ده ډیوایډ څه معنی مثال فرض کړئ دغه لپټاپ موږ سره جنس ده موږ یو شرکت کې یو مثال شرکت موږ جنس خرڅ کړی ده سو مثال د 15 ټوټه سیل ده څومره لپټاپونه سیل لپټاپونه خرڅ کړي هغه پیسې هم خرڅ کړي 15,000 روپۍ خرڅوي دي لپټاپونه وایرلیس ماوس مثلا 15,000 سکرین چې ده 15,000 خرڅوی ده کوانټي خو موږ ته معلومه به که چې د 15,000 روپۍ راغلي ده په له کوم خوا نه راغلي دي دغه 15,000 د لپټاپو پیسې چې راغلي دي موږ شپږ لپټاپه خرڅ کړي دي دا رقم وایرلیس ماوس چې 15,000 روپۍ راغلی ده دا موږ 158 دانې موږ خرڅ کړي دي اوس راځم چې کوم غواړم معلوم کړم چې دا یو لپټاپ موږ ته په 100 روپۍ ولید موږ یو لپټاپ په 100 روپۍ خرڅ کړی ده ګوره پرایس پر کوانټیټي پرایس ده ګوره پر کوانټیټي پرایس ده معلومو چې یو لپټاپ موږ په 100 خرڅ کړی ده همدا رقم ته یو ماوس هم په 100 خرڅ کړی ده او موږ په 100 اخیستی و نو دې چې اوریج موږ ته معلوم وي از ایکوال ټوټل سیل نه سیل ډیوایډ کا په څه شي کوانټیټي انټر او دا شی ډبل کلیک پوره دا اوس څومره مې یو دانه څو اخیستی څه ګوره اخیستی و مثال په دومره صحیح ده یو لپټاپ موږ جي خرڅ کړی بل هم ټیټ خرڅ کړی په اوسط ډول دومره ده اوس موږ خپل هغه فرق هم معلومو چې موږ مثال دا یو دانه مثلا ګټه کړې که تاوان کړی ده مثال دا ګوره که راسي ملټیپلای ګولو څو لپټاپ 15 ګوره یو دانه موږ څو اخیستی و 15,000 دلته ګوره په څو تمام څه چې دغه ته واړو مثال موږ ګوره 15,830 روپۍ خرڅ کړی ده په فرض وکړه مثال موږ په 830 روپۍ په یو لپټاپ کې ګټلي همدا رقم ته نور هم تاسو کتلی شئ بل دا اوریج څنګه مثال دغه فرض کې مثال تاسو یو دفتر کې کار کوئ دغه دفتر کې کار کوئ او دفتر کې تاسو ته وایي چې دغه جون میاشت کې د هلکانو مثلا جنس خرڅ کړی ده په جون کې فبروري کې مارچ کې دې ټوټل مثال اوریج دې ټوټل نه ماته اوریج وکاږه چې دغه اوریج موږ 100 روپۍ مثال تقریبا مثال موږ جنس خرڅ کړی دغه میاشتې هغه اوریج سطح دا خو دا ګوره یو کس بېله ده ګوره که نه یو کس بېل جنس خرڅ کړی ده د هره میاشت کې خو موږ دغه هر میاشت کې د ما یو میاشت کې صرف د دې اوریج مو لکه ګوره اوریج سیل ان جون په جون کې موږ اوسط ډول د مثال د څومره جنس خرڅ کړی ده اوسط ډول جون کې از ایکوال اوریج مثال بریکټ سټارټ د شي کو دا ټول دا رقم ته سلیکټ کړئ سلیکټ بریکټ کلوز نو په دې جون میاشت کې اوریج ډول موږ څومره خرڅ کړی ده ټول کارمندانو ټول کې او ټول یو ځای جنس خرڅ کړي سو 9,50,000 همدا رقم غواړي په فبروري کې معلوم کړي مثال از ایکوال اوریج دلته چې کوم ګوره ټیب بټن وخوه بریکټ سټارټ څه کړه کنه فبروري مارچ هغه ده دا همدا رقم سلیکټ کړئ دا رقم ته بریکټ کلوز او دا انټر نو په فبروري کې موږ څومره اوسط ډول خرڅ کړی ده چې مجموعه د کارمندانو هغه 4,000 بل چې د اوریج شته ګوره د آټو سم هم موږ کولی شو دلته ګوره اوریج ته خپله هم شته چې لیکل نه غواړي ما کلیک کړه زه یې ورته وټاکه ګوره خپله سلیکشن کې یو سر کې دم دغه مارچ او دا مې بریکټ کلوز شو آی تھنک دوه ولګېده ګوره دو بریکټ یې بیا کار نه کوي یو بریکټ انټر
نو په هغه مارچ کې څومره او څه ډول خرڅ کړی ده 4,000 روپۍ. اوس راځم چې پرسنټیج ده دا خو مو څو اوس راځم پرسنټیج ده. پرسنټیج کې دا فرض کې دغه یو کمپنۍ ده مثال یم جنس خرڅ کړی مثال 10,000 روپۍ مثال ګورم روبۍ خرڅه کړې ده مثال 10,000 روپۍ باندې څو منه ده دومره مثال منه ده په من حساب خرڅ کړې ده. ډسکاونټ هم څو ورکړی ده ډسکاونټ هم څو ورکړی ده مثلا 10% دلته دا دوی فیصدي باندې ده او دا چې ده ګوره عدد لیکل سوي دي خو دا هم فیصدي ده خو موږ فیصدي لیکلې نه ده. نو راځم دا به څنګه دواړه موږ تاسو دغه هغه برابرو. اول راځم مثال ده از ایکوال ګوره دې نه دې سره ضرب کا څومره تخفیف کېږي دی 10% تخفیف هم ورکړی که انټر ګوره زر څو راځم دغه ده دلته یې راښکته کوم او دا که راښکته که نو دا اعدادو کې حساب دی ځکه فیصدي نه ده که نه. اوس راځم چې کوم دا بل از ایکوال څو روپۍ موږ دا بیرګور اکاونټ پیبل ده که نه اماونټ مثال دې مثال هغه نه د پرایس نه څه شی منفي که دا ډسکاونټ ان په دا کوم ډسکاونټ چې راځي دا مې ګوره 9,000 روپۍ ګوره 10,000 روپۍ مثال د جنس موږ نه اخیستی 10% موږ تخفیف ورکړی ده او 10% څو روپۍ کېږي 1000 روپۍ 1000 روپۍ نه مثال بیا ماینس ولې 10,000 نه 1000 ماینس ولې څو شولې 9,000 پاتې شوې. دا رقم ده دا بل چې دا وریجې موږ نه اخیستې دي مثال په بوجي حساب باندې اخیستې دي د 14% موږ چې تخفیف ورکړی ده نو 14% د 15,000 روپۍ کېږي 15,600 اوس 15,600 دا چې منفي شوی ده د 15,000 ده نو څو روپۍ دا موږ ته به راکوي 9,300 روپۍ داسې دا نور هم. اوس ځینې مثال کارمندان دي موږ دلته مثال کلیک کړو ځینې اتومات شی دي ډایرکټ فیصدي هغه دلته راسي هوم ته دلته ګوره فیصدي ورکوي ګوره فیصدي ورکړه ګوره 0 نه 600 ده 10,000 شو نو داسې مه کوئ داسې چې تاسو ستونزې سره مخ کېږئ ځکه 0 نه 10,000 جوړ کړو. نو دې لپاره موږ چې کوو دې لپاره موږ فارموله یوز کوو. څنګه فارموله موږ یوز کوو مثال از ایکوال ګوره دا همسې عدد دي که نه ګوره ټوټل پرایس چې ده هغې سره چې که ضرب که مثلا بریکټ سټارټ هم که چې که دا فیصدي هغه ده که نه مثلا ډیوایډ باید چې که تقسیم یې که په 100 ګوره موږ دا رقم ته کوو که نه هغه دا چې د هغه تقسیم په 100 کوو په کیبورډ کې هغه همداسې کالکولیټر کې هم نو بیا هغې فیصدي موږ راکاږو او بریکټ کلوز انټر که ګوره دې هم ګوره زره ووته ګوره 10,000 پاس هم وکړه ګوره ده ګوره جل اخیستی ده هغسې نو چې 1000 جل چې ده دا ګوره دا هم دا رقم ده دا رقم ده ډریګ یې که دا نور هم دا رقم ته راځي ګوره نو دا رقم تاسو کولی شو چې موږ پرسنټیج یې د یو کس معلوم کړو. بل چې دا مثال ابسولوټ فرق دا پروفیټ ان لاس ده یو هغه دې کې اوس مثال موږ چې کوو اول چې ګوره ښه دغه دومره انکم څه په جنوري کې ګوره په جنوري کې څومره انکم شوی ده 50,000 څومره ایکسپنس شوی ده 10,000 په فبروري کې مثال دغه میاشت کې فبروري کې ګوره مثال څومره انکم شوی ده 60,000 دې به وګوره مثال هغه ایکسپنس څومره شوی ده 62,000 روپۍ موږ ایکسپنس کړي دومره جنس خرڅ کړی ده خو دومره موږ مصارف کړي دي کور کار اډمنسټریټیو کاست تاسو نور مصارف موږ کړي دي. نو اول دا ګټو تاوان معلوم چې آیا موږ ګټه کړې یا تاوان کړی مثال از ایکوال دې نه ماینس کا دا او انټر دا ډبل کلیک کوو چې ټول باندې اپلای شي. اوس ګور دغه میاشت کې موږ 6,000 ګټلي دي مثلا په فبروري کې موږ څو کړي 2,000 موږ تاوان کړی ده. اوس موږ صرف غواړو موږ ته ډفرنس وښیي موږ ته دې مثال دغه منفي چې ده دغه منفي هغه دې موږ ته نه ښیي نو دې لپاره موږ څه کوو یو فارموله یوز کوو از ایکوال ګوره سکویر راغی چې بټن ووهه چې کوم دا ټول دا رقم ته سلیکټ کوم دا ټول سلیکټ کړ بریکټ کلوز انټر کل 6,000 راغی که نه زه ګوره ډبل کلیک کړم ګوره چې څو هغه کوم ځای کې چې منفي نښه راغلې ده ګوره هغه هم چې که مثبت باندې واړم دې کې موږ ورته چې موږ ګټه او تاوان سره کار نه ده صرف موږ ته ډفرنس وښایه نو دغه دغه کې دا څه کوم ډېر کم یوز کېږي. بل چې دغه راوند دا راونډډ چې دا چې ډېر زیات یوز کېږي ما خپله هم زموږ په ژوند کې هم دا زیات تکرار راغلی ده. مثلا ما یو شرکت کې کار کول دا زه مالي منیجر وم هلته زموږ او بل شرکت چې داسې فیصله شوې وه که چېرته مثال موږ جنس اخلو فرض کړه مثال یو کارټن مثال دا دومره ده مثال 10 کارټنه په دومره سو خو که چېرته هغه اشاریه راغله مثال 50 نه که اشاریه ښکته وله عکس ویلې چې زه مثال په بیل کې کم لیکم انوایس کې
او که چېرته 50 نه ډېر سو نو هغه به څه کې ته به ځان سره هغه به $1 اضافه کوې. مثلا ګور دا 80 ده که نه 145.804 دا هم موږ فیصله کړې وله. مثال دا اوس اکثر ځینې خلک هم دا رقم ته کوي ځکه اشارې چې بیا راځي بیا ډېر ستونزه جوړوي. مثال دا ګور اشارې نه زیات ده که نه دا موږ ته وایي چې ته بل ته ولیکې 160 دا ګور اشارې نه کم ده که نه ګوره 415.2 نو دا به هغه ولې موږ زه خپله مثال دا یو اشارې پسې نه ګڼو 2 اشارې پسې داسې به لیکي. نو دا رقم موږ دا رقم یو دانه موږ ډېر وخت نیسي. نو دې لپاره موږ څه کوو فارمول یوز کوو چې مثال راتلونکي کې موږ ته څه کېږي ستونزه رانیسي. دا که چې مثال د هلته کمپیوټر کې خو نه کېږي که نه کمپیوټر کې ته لیکي هلته مثال دا خو اتومات اشاره چې دا کموي او ډېروي نو داسې موږ ستونزې سره مخ کېږي. نو دې لپاره موږ څه کوو هلته هم موږ فارموله یوز کړه از اکول راوند. راوند چې ګوره دا موږ ریاضي کې هم لوستلي چې راوند مثلا څنګه تاسو موږ راوند آف کوو. دې مې ډبل کلیک کوم هغه دا ټول ډیټا چې کوم دا ټول سلیکټ کوم دا رقم ته چې کله چې سلیکټ کړل نو دلته به راسې دا به بند کو سیل به کو لاک به کو F4 به پریس کو ګوره دا ډبل ساین ولې راغی ګوره بیل شي کوم F4 چې کوم پریس کوم چې دا لاک سي دا هم لاک کوم. اوس اشارې نه دي خو مثال څومره غواړې نو دم کاما 0 او بریکیټ کلوز او به دل شي کې انټر بیا کې ګوره هماغه چې موږ تاسو په همداسې په نومریک لیکل ګوره نو فارموله کې موږ ته راکړل. او داسې ډرېګ کوم چې ډرېګ هم ګوره ټول هغه څه ګوره دا څو ګوره 115.8 ګوره 50 نه اوچت ده که نه نو دې شی اتوماتیک ورته کو $1 دلته اضافه کو نو دې 160 دې اوس ګوره مثال دا 415.2 250 نه کم ده که نه نو دې چې شی کو ګوره $1 به بیرته هغه اشارې ختمه کړله او دا 415 یې موږ ته ولیکه. همدا رقم دا بل وګوره 123.650 نو دا هم ګوره اشارې نه 50 نه اوچت ده که نو دا هم څو کړو ګوره 30 په ځای څو کړو 130 کړو. نو دا رقم دا ګوره دا هلته څومره اشارې دلته ګوره تقریبا 2 شپږ اشارې ګل ته راغلې ده. کمپیوټر کې هم دا ضربوي هم دا رقم ته راځي که نه نو دا شی که هغه اشارې ګوره شپږ په ځای ګوره چې که موږ ته اتومات ګوره 103 په ځای شی که 104 کړو ځکه دا څو ګوره 2 شپېته ده دا اخري دا خانه ضربۍ ده. که چېرته انټر کړو که چېرته مثال زه وغواړم چې دغه یو ډیجټ دې راسي یو اشاره دې راسي مثال دلته به 0 په ځای به چې کړي دلته به 1 ولیکئ او دا انټر کوي. انټر کې مثال دغه نور باندې دا اپلای کوي ټوله دا رقم ته اوس څه ګوره اوس د اشارې نه دې خواته دا شی کوي مثال دا شی کوي جمع کې مخکې اشارې نه دې خواته وکنه دا بس جمع کېدل مثال دا یو دانه چې دا دوه اضافه کېدل اوس دا شی کوي دې سره کار نه لري ځکه موږ یو دانه دلته ورکړی که ګل د کلیک یې پورته د هغه کې هم دا تاسو ښکاري ګوره په فارمولا اپشن کې ګوره فارمولا بار کې ګوره هلته هم دا ښکارېږي. نو دا شی نه ګوره اوس موږ هلته یو ورکړه که نه اوس ګوره دا دې خوا کوي دا شی کې دا خانې اوس سره جمع کوي دا اخواته نه وړي دلته وړي ګوره دا 7 اتیا که نه دی ګوره څه کړو 9 اتیا یې کړو ځکه دا هلته یو بل سره جمع سو. او که چېرته مثال 2 پکې غواړې نو ډبل کلیک کړه 2 ډیجټ ماته راوله مثلا دا 2 کړه او دا انټر نو دا شی کې ګوره دا ګوسمه څه ګوس په خانه وکنه ګوره 2 خانه راوسته ګوره دا هم دلته ګوره جمع کړل دا راوړه ګوره دا رقم ته تاسو ریاضي کې لوستلي هم ګوره دا رقم ته شی کړل سره جمع کوي. نو دا رقم تاسو کولای شئ راوند اف کوي راوند اف چې تاسو اکثر ځایونو کې ډېر زیات پکاريږي. بل چې دا سکوير دا سکوير چې دا سکوير روټ چې دا سکوير روټ مالو چې دا څه په څه کې درسته وي دا عادت یې راوسته ده. مثلا د دوسه دې فارموله یوز کوم از ایکوال SQRT ور د خپل هم راغی دا ګوره ډبل کلیک کړئ او دا ټول دا رقم ته سلیکټ کا او دا شی کا بریکټ کلوز او دا ویل انټر دا ګوره یو راغی کنه دا کوم دا نور هم ډبل کلیک لکوما یا کوم ګوره وو په کې سو کېږي نه حاصل وي اته پاتو کې سو کېږي سروش به ته نو سکوير روټ شته دغه شان لپاره ده. نو دا زمونږ تاسو نن ورځې درس باقي په لوی دا پاکستان ما په وخت لري.